أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى، فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى. حضرت موسی علیہ السلام او حضرت هارون علیہ السلام چې کله فرعون له دعوت ورکړ نو فرعون مطالبه وکړه د معجزې. حضرت موسی علیہ السلام ورته معجزه هغه اوخوه، نو فرعون د دغې معجزې نه انکار وکړو او د ته وی چې اسلا سره چې کم سحر او جادو دی دغه شان سحر او جادو دا به مونږ تا ته راوړو او ستا مقابله به مونږ په دې باندې وو، خو داسې یو ورځ مقرر کړه چې هغه ورځ زمون کم ساحران چې دی هغه او ستا مقابله وشي په هغه ورځ باندې، او تا ته پته ولګي چې یوازې د سحر او جادو مهارت ستا سره نشته بلکې نور هم داسې خلک دي چې د هغو سره هم دا مهارت شته. موسی علیه السلام د دو د اختر ورځ مقرر کړه، یاره دو د خوشحالۍ بل ورځ، او په دغه ورځ چې کله ساحران راغلو نو موسی علیه السلام هغو ته دعوت ورکو او دو ته یې چې ګورې دا کار مه کوه، د سحر په زور باندې تاسو د الله پاک مقابله نشئ کولی، او که د الله قانون تاسو دروغجن کوئ وګورئ د خدای عذاب ته بیا هم تیار شئ. نو دغه ساحران په خپل منځ کې د دو اختلاف پیدا شو، خو بیا یې پټه جرګه وکړه په دې خبره چې که دی پیغمبری نو دی به خامخا غالب راځي، او که دی غالب راغی نو موږ به بیا په ده باندې ایمان راوړو. نو فرعونیانو چې دغه حالت وکتو او ویلیدو نو فرعونیانو اعلان وکړو إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما. چې دا دواړه خامخا جادوګران دي او دو غواړي دا خبره چې اوباسي تاسو ستاسو د ځمکې او د وطن نه د خپل سحر او د جادو په زور باندې. د دو بل هیڅ غرض نشته، نو دو درې خبرې په دې ځای کې بیان کړې. اولنۍ خبره یې دا ښکاره کړه چې نعوذ بالله موسی علیه السلام او هارون علیه السلام دا ګوره پیغمبران نه دي، نره دو سره سم معجزې شته، خو دا دواړه ساحران او جادوګران دي او د دې سحر جادو په ذریعه باندې ردو مقصد او مطلب هم دا دی چې دو وای چې ستاسو د وطن نه ستاسو اوباسي ردې سحر او جادو په زور باندې. دا چې کم د فرعون سره عهدهدار کسانو دا هغو ته خطاب، هغوی په دې خبره را برانګیخته کړه چې تاسو ستاسو ر دې وطن نه اوباسي ستاسو کم عزت او دلته چې کمه دبدبه او مرتبه ده چې دا ستاسو ختمه شي، دا ختمول غواړي. نو هغه عهدو والا کسان هغه ډایرک مخالف کړو په دې خبره،
او کم عوام کسان چې وو هغه ته وی ويذهب بطريقتكم المثلى او دود دي سحر جادو په زور سره دا خبره غواړي چې لری کړی او بوزي ستاسو هغه طریقه ستاسو کم دین چې ده هغه ختم کی دا بوزي او دا هغه دین ده المثلى چې غوړه ده ستاسو دا غوړه دین او دا مذهب ستاسو نه ختمول غواړي نو عوامی پا دی خبر باندی پا دوکا کی واچول او حقی پا دی مخالف او بیای دی ساحران تووی چی تاسو جرگی جرگی مکوی فا اجمعو قیدکم کم مأتو صفا کلک که اخپل چلول او تدبیر تاسو چی کم تدبیر دی حقا مضبوط که داغی دا پار اتفاق و که را جمع شای ثم تو صفا او بیا راشی صف در صف مفسرین لیکی چی دغا او یا زر ساحران یا دو او یا زر ساحران او دو چی پداسی طریقه باندی راغلو او دلتا فرعونیان هغو پا کرسو باندی ناسو او ردو مقابلی لا حضرت موسی علیہ السلام او حضرت هارون علیہ السلام رابو نو دی خلقو اوازون شروع کلو چغی شروع او لاسون اپلا قولی شروع او فرعون دو تووی وقد افلح اليوم من استعلا یقیناً کامیابی دا نن ورځی هاگا چال را سوک چه غالب را چا چه غلبه اوموندن و هاگا کامیاب شد نو چه سمرا طریقه او ستاسو سمرا چل ولده دا طول اختیار کهی چه تاسو غالب را شد قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى حضرت موسى عليه السلام أو هارون عليه السلام هم ميدان تراغلو أو ساحران هم راغلو أو دهر ساحر سرا يورسي أو يوهم صاف و دی ساحران موسی علیہ السلام تاوی اما ان تلقی و اما ان نکون اول من القا چیا تا اغرزوا او یا با اول منگ دا غرزون کنشو نو پا دی زیگی کی مفسرین لیکی چی دی ساحرانو دا حضرت موسیٰ علیہ السلام ادب و چی دا اول غرزولو دا پاری موسیٰ علیہ السلام تا درخواست او اجازتی هم طلب کو چی کستاسو اجازتی جو خیر دے مو با اول کار شروع کو نو موسیٰ علیہ السلام ورطوی بل القو بلکہ تاسو زورتا او تعلیم دے ہم پا دے کے دے خبری تا چی ہر انسان لا دا بل انسان ادب دا پکار لیکن دا چا ادب چی کی گی حغد ہم حالاتو تا او زیگی تا پور تا سنو چی رده یو کس عدب کئی ده ده غینا غلط فائده اچتا بلکه دل اغم پا کارده چی رده بل کس احترام او قدر ور موسیٰ علیہ السلام دو تاوی چینا تاسو چی صدی حغا والغرز وی شورو تاسو وکا فا اذا حبالهم وعصیهم یخیل الیه من سحرهم انها تسا
نو په دغه وخت کې رسۍ ددو او همساګانې ددو یخیل الیه من سحرهم په خیال کې راتلی حضرت موسی علیه الصلات والسلام ته ددو د سحر د وجنا انها تسعا چې دا منډې وي نو ده هر ساحر سرا یوه همسا او یوه رسی وی او دو دا غرزولوی پا میدان کی نو 142,000 تقریبا ماران او اجدهاگان دا پا دی میدان کی گرزی دی نو چی موسی علیہ السلام دی حالت تا وکتو فا اوجس فی نفسه خیفت موسی پس محسوس کړه پزړه کې یرا حضرت موسی علیہ السلام وسپدی یرا کې سو اقوال مفسرین ذکر کړ یو دا چې د چا په ذهن کې دا خبر را نشي چې دا خو پیغمبر او ردی نه ویل دا یرا فطرتی یرا چی کم مزیر شی زونه دی ده حقینا ده انسان پا فطرت کی یرا دارازی او دا ده نبوت سرا سمنافی خبرت دویم مفسرین لیکی چی دا یرا ده مارانو ده وجن نوا بلکی یرا ده دی ده وجن حضرت موسی علیہ السلام محسوس کرد چی پا میدان کی 142,000 اجدهاگانی ها غولی دی نو موسی علیہ السلام ہوئی چی زچی دا کم سشے ارتاوما دا خو هم اجدها نو دا دوم را مخلوق را جمع شویره دو باوست دا حق او دا باطل پا منز کی فرق سنگا زکا جی زمان دا دی امسان با هم اجدها جوری گی او دو هم اجدهاگانی جوری کری گی نو عام خلق ته به دا څنګه معلومه شي چې دا حق دی دا باطل دی خلق خو به په نور ګمراهۍ کې پرېږدي نو ردې د وجې نه حضرت موسی علیه الصلات والسلام ته یره محسوس شوه چې داسې نو چې خلق نور په ګمراهۍ کې پرېږدي او د حق او د باطل په منځ کې دو فرق ونه کړي او درې مفسرین لیکي چې کلا دغه پلوی تعداد سرا اجدهاگان په میدان کې حضرت موسی علیه السلام ولیدی نو د موسی علیه السلام سرا دا یره محسوس شو چې زه چې ارتاوما امسار دین اجدها جوړیږي نو دا خو زما سه کمال او یا په خپل طاقت کې خبره نه دا خو د الله پاک د طرف نه د معجزې اختیار دی نو دا سینو چې په دې ځای کې د دې همسانه اجدها جوړ نشي او خلق نور پا نقصان کی پریوزی او پا فتنہ کی اختش نو اللہ پا کوئی چی مونور تووی لا تخف اے موسیٰ علیہ السلام یرے گمو انکا انتا الاعلا یقنن تغالبی غلبا غستادا وَأَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ تَلْقَفْ مَا صَنَعُوا او اغرزوا هاغا سجستا پخی لاس کے دی تیر بکی هاغا سچ دو جوڑ کری دی دو چی سچ جوڑ کری دی دا با پیو نوڑی بانی تیر دی انما صنعوا كيد ساحر یقینا هاغا سچ دو جوڑ کری دی دا چلول دا ساحران دی حقیقت د دې هیڅ نشته دا د ساحرانو چلول ولا يفلح الساحر حيث اتى او نه کامیابیږي ساحران هر ځای چې دورا شي ساحر سړی دا به کامیابیږي او اکثر به تاسو ساحران لیدلی دیر پا ترقی باندی روانی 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 پا اخیره کی آغا اللہ پاک دیر لاندی راتاو
او اکثر ډیر د غربت او د کمزورۍ حالت ته هغو ورسي. چې کله ساحرانو خپل د فن اظهار وکو او حضرت موسی علیه السلام ردو په مقابله کې خپله همسا ارتا وکړه او همسا د پیوین ونی سره د ټولې اجدهاګانې دا تیرې کړې او ختمې کړې او ساحرانو دغه حالت په خپله باندې ولیدو او کما اجدها چې د موسی علیه السلام د همسا نه جوړه شي وه په هغې کې هیڅ قسمه تغییر رانه ځکه 142,000 اجدهاګانې چې دي اجدها تیرې کړې نو په کار ده چې ردې په خیټه کې غټوالی راغلی. د عقل تقاضا هم ده او د نقل تقاضا هم ده، لیکن دغې ساحرانو چې کتونو په دې کې معمولی فرق هم نه و راغلی. او دویم دا چې ساحرانو سره څومره فن و او د سحر په باره کې د هغو څومره مهارت و، نو دغې ټول مهارت هیڅ کار ونه کو د موسی علیه السلام د معجزې په مقابله کې. نو هر ماهر په خپل فن باندې بیا پوهیږي. ساحران ډایرک په دې خبره پوه شو چې که دا انساني طاقت وې نو زمونږ کې به خامخا د یو کس مقابله د هغه سره برابر شي وه، لیکن دا طاقت دا انساني طاقت نه معلومه، ځکه زمونږ د زرګاو کسانو فن او د هغه ټولو کمال هغې هیڅ کار ونه کړ. نو اکدم الله پاک وایي فالقی السحرة سجدا، ساحران په سجده باندې پریوتو او په دې سجده پریوتل د دو دا د عادت ته وجه نه نو، بلکې دو اعلان وکو آمنا برب هارون و موسى، چې مون ایمان را وړی دی په رب د موسی علیه السلام او د هارون علیه السلام، ځکه دا کم حالت چې مونږ ولیدو نو دا انساني طاقت. نو دغې ساحرانو ته الله پاک ایمان نصیب کو. مفسرین لیکي چې په دې کې د ټولو نه غټه وجه هغه ردو ادب. کم خلق چې هم ادب کوي نو هغه به ډیره لویه درجه او مرتبه مومي، او کم خلق چې بیا ادب وي هغه به د ډیر لوی مقام او مرتبه نه محروم پاتې کیږي. مونږ یو واقعا مخکې هم بیان کړی دا د ملکا زبیده واقعه، چې هغې ډیر مهنت او ډیر لوی کار کړی او د نهر و چې کله وفات شوه او چا په خوب کې ولیده او تپوس یې ترې وکړو چې الله پاک د سره څه معامله وکړه، نو هغې ورته وویل چې الله پاک مې مغفرت کړی. نو هغه ورته په جواب کې وی چې ولی به الله پاک ستا مغفرت نه کوو، ځکه تا خو ډیر لوی کار کړو د مسلمانانو د پاره چې نهر تا جوړ کړه. هغه ورته وی نه د هغې په وجه چې الله پاک زمانه تپوس وکړو، ما ورته د نهر په باره کې درخواست وکړو، نو الله پاک راته وفرمایل چې دا خو ستا ذمواري وه، دا خو تا د بیت المال په مال باندې جوړ کړی چې دا د مسلمانانو حق، نور څه عمل دې راوړ. نو وایي زه بالکل خاموش شوم، نو الله پاک راته بیا په خپله باندې وفرمایل چې ستا یو عمل زما سره شته، او هغه دا دی چې ته ډېره وږې شوې او چې کله ډوډۍ ته کېناستې او نوڼۍ دې بالکل په سالن کې کېښو، نو زما د نوم آواز وشو، د هغې د وجې نه تا دا نوڼۍ په ځای پرېښوده او خپل سر دې پټ.
یعنی زما د نوم د احترام او ادب تا وکو د هغې په وجه ستا مغفرت. نو ادب ډېر لوی شی دی او ډېرې واقعې داسې نورې دي د ادب په باره کې چې د هغې په وجه باندې الله پاک انسانانو له ډېر لوی مقام او مرتبې ورکړي. الله پاک دې زمونږ هم داسې ادب نصیب کړي. قالوا دوئي إن هذان يقينا دادوانا لساحران خامخا جادوغران دي يريدان دوغاري أن يخرجاكم داچه أباسي تاسو من أرضكم دزمك استاسنا بسحرهما بسحر خلصرا ويذهبا أو لركي بطريقتكم طريق استاسو المثلى تغردا فأجمعوا فسكلكي كيدكم تدبير خفل ثم أتوا صفا بيارا شيء فسفنك وقد أفلح اليوم أو يقنا كامياب دينا نرزي من استعلى هاغ سوك چه غلبي مندا. قالوا دوئي يا موسى اي موسى عليه السلام إما أن تلقيا يا تأغرزوا وإما أن نكونا يا بمونغشو أول من ألقى أول دغرزون كنا. قال موسى عليه السلام أوي بل ألقوا بل كتاس أغرزوي فإذا حبالهم فازدغ وخر سيددوا وعصيهم أو همساقان ددو يخيل إليه بخيال كرات لي موسى عليه السلام تا من سحرهم دا سحر ددونا أنها تسعى چدا مند وهي فأوجس في نفسه بس محسوس کړه پزړه کې خیفتن یرا موسی علیہ السلام. قلنا مونږ اوی لا تخف تمیریگا انک انت الاعلى یقینا انت غالبی وألق ما في يمينك أو أغرز وهاغس جستا بخلاص كدي تلقف تيربكي ما هاغس صنعو چدو جوڑ کر دي إنما صنعو يقنا هاغس چدو جوڑ کر دي كيد ساحر مكر دجادو گرده ولا يفلح الساحر او نكام يبيغي ساحران حيث أتا هرز جدو راشي فألقي السحرة بس بريوة ساحران سجدا سجد كونكي. قالوا دوئي آمنا من
منگا ایمان را وڑے دے برب هارون و موسی برب د هارون علیہ السلام او د موسی علیہ السلام